السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگر عظیم تاسو روڈ مرتضی امان امید لرم چې تاسو روغ جوړ او خوشاله نن زه بیا حاضر یم د یو ډیر خسته او فنی ویډیو د پاره ټیک د کنن او نن زه موجود یم په ثوابای کې دلته کې سو ملګری ناس دي کنن راځي دې سره جنرال گپ شپ لګو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ هو د ملګری را سره موجود دي دینه و چې کوم دی او سو سوالات کو ټیک د السلام علیکم بھائی جان وعلیکم السلام بھائی جان یو شپک بیره برات زر زر وشي دغه ټرک غټ ټیډا زکو دغه ټرک غټ ټیډا زکو شین سوچ سور سوچ شین سوچ شین سوچ سور سوچ شین سوچ سور سوچ السلام علیکم بھیا یار پدوار دغه ٹرک غټ ډېډه زګو دغه ٹرک غټ ډېډه دغه تیر غټ ٹرک دغه اوه دې بل ملګری نه ول چې کوم یو ملګری به صحیح کوي ټیک السلام علیکم وعلیکم السلام اواز دغه ٹرک غټ ډېډه زګو دغه ٹرک ډېډه زګو دغه ٹرک خدا وای شین سوچ سور سوچ زر زر وای شین سوچ السلام علیکم زید خان اشفق وہ بیرا برات زر زر وی چھ دغه ٹرک غټ ٹیڈا سو او چھو یہ نہ کنا مڑ تو کئی کنا تو ہوا ہے کنا دغه ٹس دغه ٹرک غټ ٹیڈا سو دغه ٹک غټ ٹیڈا سو زر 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 دغه ٹک غټ ٹک السلام علیکم جی خان وعلیکم السلام پیر خان دغه ٹرک او غټ ٹیڈا سو ٹرک غټ ٹیڈا سو کو خدا شین سوج سور سوج میں سوچ زور سوچ دادی دایو بھائی مل گرے میرا خود سر ہم خبر ہے السلام علیکم لینو لالا بخیر ہے سینسٹک دگنا زر زر بھائی اس پہ وہ پیرا وچ دغ ٹرک غٹ ٹیڈا زکو دغ ٹرک ٹیڈا زر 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 دغ ٹرک غٹ ٹیڈا زکو دغ ٹرک غټ ټیډا زکو دغه ټرک غټ ټیډا زکو دغه ټرک غټ ټیډا زکو دغه ټرک غټ ټیډا نن دا ملګری دغه خدار ته شین سوچ سور سوچ زر زر وښه سور سوچ شین سوچ شین سوچ سور سوچ شین سوچ سور سوچ چاند کو مون کہتے ہیں زائد کو گرم کارٹون کہتے ہیں آواز یہ آواز گاڑو